کامل دی پرکڑے قرآن سادے کامل دیوی پرکڑے قرآن سادے زمکا سکڑی چی دا پورتا اسمان سادے توری ډیری دی خضړه د خالد غواړي توری ډیری دی خضړه د خالد غواړي ته خالد بن ولید شاه جهان ستا دے چاہتا بغورا وی دولت مونت ایمان غور دے دیکھا نا دے چاہتا بغورا وی دولت مونت ایمان غور دے دینو نڈیر دی خود دن مونتا د سبحان غور دے چه پاک رسولیه پسرو وینو لمبوله خلقا چه پاک رسولیه پسرو وینو لمبوله خلقا پمونگی قدر دے واجب مونگتا قرآن غور دے چه دا قرآن مقابل کڑی دا خنزیر بچے دے دیکھا نا دے چه دا قرآن مقابل کڑی دا خنزیر بچے دے مونگتا دا دنا بد خنزیر دا بیابان غور دے قال اللہ تعالی وتبارک فی شان حبیبی ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما